اوس زبته یو مات ور غزل وړاندې کما ارشاد نارام چې تاسو په خوښ شي غزل چې غم او سوچ فکر همیشه د مخ کولا ورانه وي او غم او سوچ فکر همیشه د مخ کولا ورانه وي دا ظالم څوک دی د تندې کرخې زما ورانه غم او سوچ فکر همیشه د مخ کولا ورانه وي دا ظالم څوک دی د تندې کرخې زما ورانه وي پښتونه ویښه نور په هغه دغه کار نه کیږي پښتونه ویښه نور په هغه دغه کار نه کیږي دنیا لګیا ده نوم نشان د پښتونخوا ورانه وي ډېر ښه دی او دا لر او بر زمونږ په یو کور کې د کمیرا له دا لر او بر زمونږ په یو کور کې د کمیرا له رقیب کوشش کوي په یو کور کې ماتا ورانه ډېر ښه شعر دی ډېر ښه شعر دی مهرباني دا لر دالر او برز منگ پا یو کور که ده کمیرال رقیب کوشش کوی پا یو کور که ما تاورانوی او ده غمزپلو سر دمر مخی او وخو چی ده غمزپلو سر دمر مخی او وخو چی ده غند زن در انجو حال جڑا ورانوی بیای او آیا که خوشیر ده ده غمزپلو سر دمر مخی او وخو چی د لند د غونډې ځنې د رنجو خالې جړا ورانوي او موږ په خزان کې ژوند په تمه د سپرلي تېروو موږ په خزان کې ژوند په تمه د سپرلي تېروو د وخت بدبخته دي زموږ د خیال دنیا ورانوي او قدرت نبی باچا چې دلته څوک قدرت نبی باچا چې دلته